او د جامد مقلدینو نه د الله د پیغمبر سنت په چې کم دی پاتې دي. چونکه چنانچه لیکن لہذا دا د نن اهل بدعو آسان الفاظ دي. چونکه چنانچه لیکن لہذا، چونکه په دې دین کې خو ځنې مسائل اختلافي دي، چنانچه مونږ خو هغه حل کولی نشو، لیکن مونږ د امام ابو حنیفه تقلید کو، مقلدین یو، لہذا د څلورو مذهبونو به یو مذهب په ځان لاګو کول غواړي. چونکه چنانچه لیکن لہذا دین بار دی سره د قرآن و سنت نه هیڅ نشته. او چونکه چنانچه لیکن لہذا والتا کتاب صحیح بخاری کتاب الحج کی سیدنا عبداللہ ابن عمر جواب کرے دے، اجعل ارائیت بالیمن، دا الفاظ دے زان سرکیدا، رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا محمد مصطفیٰ حدیث مونگ لکافی دے. مونگ دا چونکے و چنانچہ و لیکن لہذا تابدار نہیں ہو، مونگ خدا اللہ و دا اللہ دا رسول دا حدیث تابدار ہو.